इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह तआला अलैहि हालात और दजुल वाक़िआत माशूर करी ददे वजना चे इमाम आज़म से ज़रूर इमाम दे उनका फिक़ही मसाइल की दारत तकलीफ दो दावत दजुल हालात देर आजी बदी और दहारे शरई मसले कहा तो दावत बन वाक़िआत मशहूर जहालत शरीयत बाहर तरफ बांधे दजुल जिस्म का मसले में और दावत जिंदगी मुताबिक नहावत पानी बांधे सब वक्त तरीके सर आमद का अमल करे क्या मसले दावत दजुल दामिनी सर का नुस्रत या दामन सरा या तक़वा सरा या मामलात व तिजारत सरा या कोर अंदरूनी हालात सरा नाल पर टोल अतराफ व शरीयत बांधे और दजुल बांधे पूरा बदाखबल जिंदगी के अमल दरामद करे थे मिन जुमला रस्मा बयान की और सूत्र नबाकी बात की दाई बात बयान करता हूं वजह दोनों के दिमाग से वो माशरती जिंदगी की ताउदी कबलवल आवश्यक करता हुकूमती और को नजाम साथ दागा ज़माने जिनके बादशाह और मदबान जिले जोर रोड़े व्योकरत दीदा चीफ जस्टिस बाउदबान ने मुकर्रर काजी मुद्दात के वतरेशी दिए लटूल हुकूमत व बादशाह काजी मुद्दात को चीफ जस्टिस जहाँ वक्त की रद्वे आलाका कार हुकूमत के वायरा तूल अतराफ बसरा कुफा सोकर जिला इस्लामी ममालिक की वसर नज़दीक जिला कुल दत्ता होते आदर दादी ने इनकार करो वाक़ित चलील मजबूर शो नियोदरी योसूरत अदा करो बाकी की यो दावत दराना यो मसला राना और आगा मुकदमत यो गरीब शरीवा चियो सरी बागी दावोकरा चियो कोटी गुजारे वाला किधर जोड़ा हुआ है किसी न किसी वक्त के बाद रोड की मध्य बदली पैर जोड़े या सरो अचाची पिताओं के वाला जिना दमाद आमा खुदा गरीब हुआ ऊपर के उस पिताओं के वाला जिना दमाद क्या जितना मुकदमा आला इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह तआला अलैहि मुद्दा अलैहि तरुए इज्जत दी खबर ना रुस्त सावे देगा औदा के करते दे गरीब वल जगत अब पता है इमाम से अकबला बात पर आगा मुद्दा अलैहि जिना दा जमाना दावे बिगड़े वदा जमाना जल्द कानून शरीयत दार चीज अलबय्यनतु अल मुद्दई वल यमीनु अला मा अनकर अलैह कम शरीय मुद्दई अब गवाह पेश
او مدعا علیه چې دی چې بڅوک دعوه کوي په هغه هغه قسم کوي په چا چې دعوه شوي نو په دغه وخت کې مدعي سره ګواهان نه وو مدعا علیه قسم په هغه مخکې سره مدعا علیه قسم ته غاړه کېښود او ویې ویلې چې قسم خورم چې دا زما امام صاحب رحمت الله علیه چې د دې حالت ته وکتل چې دا خو ډېر بې پروا او مخکې سره قسم ته تیار دی د خدای نه نه یېرېږي بس دې خبرې سره پر امام صاحب ډېره زیاته یره راغله او بدن یې سیخ سیخ شو او دا په دروغه قسم یا په زړورتیا قسم خوړل د امام صاحب طبیعت په نه منل دا خبر راسن ته نه ورسېدلې چې امام صاحب رحمت الله تعالی علیه هغه ته وایي چې چپ کا بس چپ کا قسم مه خوره چې د چا وه هغه ته یې وویلې چې بس د خپل جیب د امام صاحب لاس کړي او یو دوه درانه درانه داسې د پیسو او د درهمو بنډل راویستې او غریب ته یې ورکړي دا واخله او دا سړی چې کوم دعوه کوي هغه ته یې دا ورکړه ډارېد ده ګورئ امام صاحب غریب خوشحاله که هغه ته یې پیسې ورکړي چې بس بیا اوس په دروغه قسم خوري نو قسم دې نه کړي په دواره ده او بس استعفا یې ولیکله چې د نن نه بعد نوره قضا نه کړي دا خلک خو ډېر بې پروا دي دې خو بلې خبرونه داسې خوري لکه خپل ټماټر چې خوري او دا بات نه کوي حرام یې خوري سودخوارۍ کوي او دا ورته پروا نه کوي ګناه په سر اخلي نو د شرعي قانون لحاظ پکې نشته بس امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د دغه وخت نه بیا قضا پرېښود دومره په دې کې یره وه تقوا وه امام داود طاهي رحمت الله علیه ډېر لوی ولي تېر شوي دي لمونځ په سلسله عالیه قاضي کې زموږ شیخ هغه د امام صاحب رحمت الله علیه په زړو شاګردانو کې شماري لوی ولي د امام صاحب شاګرد دی د حدیث فقه قرات تفسیر ټول علوم زده کړل امام صاحب ورته وفرمایل داود طاهي رحمت الله علیه ستا چې کوم کار ټول دې پوره کړو داود امام داود طاهي رحمت الله علیه ورته وایي قربان نور څه پاتې شته دا علوم هما اصل پر دې نور څه شته چې وکړو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ورته وفرمایل دا علم چې دې حاصل کړ په دې باندې عمل پاتې دی اوس دا عمل وکړه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په دې خبره باندې داود طاهي رحمت الله علیه پاس په میراث کې چې کوم ځمکه رسېدلې وه د پلار نه ورته ملو شوې وه هغې په 4 درهمه باندې خرڅه کړه په 400 روپۍ خرڅه کړه هغه روپۍ څه په غریبانانو تقسیم کړې ځان سره وساتلې او لاړ څومره علم دی چې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه زده کړو په دې باندې عمل شروع کړ تقوا او پرهیزګاري شروع لنګا شو باندې بیا عمل کوو یو ورځ فضیل بن عیاض رحمت الله علیه دا حضرت به دا ویلي د مریدانو کې راځي
बाग मदीन आया सराई दाऊद रहमतुल्लाह अलैह नास्ते और जाड़ू की तो यही मदीन आया करते हुए आगे चलता अर्शना चातकीनमा ज़ुहद बुनियादम पलटुन के माँ दाऊद रहमतुल्लाह अलैह और दाऊद आओ दमौर कसर माये चिकमलाम आना चिकम देख दर समुंगर दम दरे मकसद दा खबरदार चिमुकला अमल सरदन रे रसूले तकवा बावजूद कोई चिमुका बल मकसद दला रसीने जगह हो दाही ग्रुप तरस जलांदर यार इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह वकल कल दाशियत नसीहत और इबरत पपन बांधे वमिन المرء مروت الفتى باشدار فأخبرا واشكر دعوة قويتها أوتيتا وعمل لدار الآخرة دعيت جلد الكفار لبكار شاندار الدور قبل ورقب شكر بيعك وفكر دلور مقصد بدي الشيطان جكال خلال الدور دركي او اسباب دجل برابر شي دنیا الاخرت او الدور او القبر مكة دا امام شیطان سره اکثر وی لکه توجه د امام شیطان ټول اخرت طرف ته سره دې چې ډېر لوی کاروبار مو ډېر لوی شاګردان مو ډېر علمي چرچا تقوا ډېر یو د امام صاحب له سره راځي تاسو کې هدايه دوه یا شیر خدا و امین معاویہ سے پجٹون بہت مسئلہ سر آیا امام سے ورسوی ورطوی صاحبہ ندین تپوس بہت کا قیامت کی بھی کی گی آپ صحابہ دی آپ انہیں خلق دی دادا حکمت کار کری جب کا پائی کی کار کر موقع سے کب خبر کی فکر اور تپوس کی یہ مقصد دارے بہت داغی کا معاملات تپوس بلاغی کی یہ مقصد کی امام ابو حنیفہ سے میں ادھر چاہتا تپوس کہ حضرت علقمہ و صد کی کمی اوکس بہتر دا دوار دوست آدھا ہے علقمہ و صد سے دوار دویر خلق امام سے اکثر روایت دا حدیث دا علقمہ و اسود رجلان کو نبی ساتھ ساتھ تاثر آور امام صاحب رحمت اللہ نے وقت جواب کہ وہ صاحب زمان دونہ حسیت نشتہ دے جدد دے دوار لپا رسو امام سواد دے نجد بیت دعا گانیوں کما زدانشن پہ اتلا کم یو کمی بار دوار میں استاد ہے لوئی خلق بیاور تچوئی چنار اپا ہوا ہے سورور سوکتے حضرت ابو بکر کا حضرت احشر خدا رضی اللہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کوفی جماعت کے ناس سے شیطان تاب نمی اور شیعر آگے تاب مناظروں کے لئے مشہور امام صاحب سرکینہ تقوص نے بیدار آتے ہوئے تھے پٹرولوں کی جانتا تھا ترسو امام صاحب برطوی جزم پہ نظر کہ حضرت علی صاحب تو استاذ پہ نظر کہ ابو بکر صدیق سے داد آغد آرائی خبر ہے شیطان تا بے سخت غصہ شروعتے ہوئی کہ خبر خود اڑاولے ہو داد سے کسا شہر ہے کہ دبکر اہل سنہ والجماعہ دا نظریہ لتا خلافت حق دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی اول بیا حضور دا مجھول کے فرقی
زمانه بعد و دبا خلیفه صدیق اکبر سے بیا با عمر سے بیا با عثمان سے بیا با شیر خدا فکر ایک با عمر کی کم ادھر دور رکھتے شو خوشیگان وی چه زوراور ابو بکر صدیق کو دا خلافت حق داری شیر خدا و باغت مزور ہوئی میری امام سے برداری جستا سو پڑھت باندے علی شیر خدا کو اور دم پہلے ابو بکر صدیق الٹا خبر ہوتا کہ تم پہلے علی شیر خدا تو اور استاد سو پہلے ابو بکر سے بڑے چتا سو نبی حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ ورطا ہوئی کہ چہدہ سے نوے نوال تاسو دا خبر کرے کسی دین سے دور اور حق خلافت در مزور ندے مستداد حقو او زمون دا سنة والجماعة شیعان سربدی خبر باندی اختلاف ہوتے چاہی دا خبر ملتق ورئی ولكن ضد خلافات حق ضريبات رزق خلانه بالترتيب اول خليفه بخلفاء ابو بكر الصديق سے ذات قرآن نبی و عقیدہ بیا عمر فاروق نے بیا عثمان ذی النورین رضی اللہ عنہما نے بیا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی امام وکیل رحمت اللہ تعالی علیہ جداد امام ابو حنیفہ سے شاگردان امام وکیل رحمت اللہ علیہ وہی دار امام شافعی استاد امام وکیل رحمت اللہ علیہ وہی تو ہے کہ امام سے ہمیشہ دا قسم خوڑے نظام بچا او چې کله به داسې په خطا کې د خولې نه قسمي الفاظ ووتل نو خطا به شو بیا به د هغې کفاره ادا کوله اگر چې داسې قسم چې هغه منعقدا نه وي په هغې کفاره نه وي او د هغې باوجود به امام صاحب د هغې په قسم خوړلو باندې بیا امام چې دا به ولې قسم وخوړ نو دو درهم درې درهمه څلور درهمه به فوج صدقات درهمه اقدام د تقوا په بابت باندې یو ځل امام صاحب د نعمت باندې زیات ځان لږ سات فکر وکړي چپ پناش خبرې به او غلی پناش یو ځل ورته صاحب شاگرد امام صاحب جو سیتا مسخر نیز کورس کرے ہوئی خبر جلس خوبو کہ اس کا لستاس دخلے کا تاریخ پاک تصور رہے ہیں خالق لگیا بھی مطلب سنے علاوہ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ وسلم دعوت ہوئے ذالک فضل اللہ یؤتی من یشاء بدل اللہ فضل جلال چاہتا خوشی ورکی بیت کو رسول میرے خان داسی بھی نانا سر بلال اللہ فضل اصل ہے چکڑے میں سکڑے کیوں لیتے بیا امام سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ جو دم دل شاگرد تھا دوی امامات دل شاگرد تھا سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ بے کس کے رشتے خدا پہ امام سے شاگرد دیوی مال امام سے نہ تپوس تو وقت داوی مالی چھتا پنیبت پوری اور انہیں توریدی دل باق لحیدت جا باق سوی امام سوری سے سفیان سوری سے تجوی جدا بل دے وردوی ہے سفیان سوری کو شاگرد وہی امام سے دوبرا ڈاکوئے اور کباب لگو کیا بل کل عمل تشبیل شکرون تقوی عبادتوں میں کل عمل چاہتا پاک آسان باندے بلو بل جنیبت تھے ان کو کہنا نو ستا نیکے کھولے مقصد
دا چا غیرت کړي دلته مسئول حلاج رحمت الله علیه ویلي چې د خلکو په دار کړي دا چا غیرت کړي دلته اوري درانه چې پلاټي سره په دې خبرې کوي ښا بیا لاله دغه کور لاړ وای په حق له صاحبې راوځي ابوري دا ورته وځي کو شابه راځي چې کوم کس دې کس نه لاړ وي کیدا سره هغه له ورته ویل الله اخرى ولبد بکشي او ستړي شوی به لري کوی او دا صابونه واغله دا تمام ګناه دې دا نور نیکی په سر نشم کوله خدا وال په دې بدل نه لګي سبحان الله سبحان الله ولې چې دا تمام ګناه دې نه نو دا د نور سره نشم کوله خدا دا صابون وال په دې ځان نه لګي دا ما بدن پاک په دې ګناه نه ما تا کوي غیبت تاسو شي دالبه خلق اولیاء اجمل خلق سے یو دیر دیتے گورے کرام نپاس نن سبا خدا پیش ہے لوی ولی بل دنیا نا عالم کو وفات کی دی وہ اس خبری کے آپ خدا سے ارے گوئی آپ اس دنیا نا پردہ کرتے اس وقت سے ولی ہوئے دا حضور صحابوں کی بچا سے نہیں حضور بچوں اغیر سیدین که پر عمل تجیسی کری پر عمل آئی تدلاو دیتاسو پا حق نشت جوڑ بسو بائی خبر فکر پکاری سیٹ ریوان دا دولیو دا علماء پکر حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی مناجات بسنگا گول یزید نے کومیت بیان کی کہ امام صاحب رحمت اللہ علیہ باندې بہر وقت اللہ تعالی خوف غالب سبب غالب یرا خوف بغالب شيء یوزن علی بن حسین مؤذن دما سلطان دما بام وینے باندې دې کیسه کوي چې د مسعودت نمازه جمع راکول نفس وی خلق قرآن لو فمانزه کی امام سے داغی نماز چکم دینو دا آیات بدل امام سے ابتدی دا امام اذا زلزلت الارض زلزالها دا سورت دا مسعودت بجمع کورس وی جو خلق لالل جماعت کے موضوع شو خلقدار دا مؤذن وی چی ما بوئی چی زبدا بیوو بلکما او داور بند کم دا جماعت نبیا بزدہ خوی امام سے رحمت اللہ علیہ دماغتک دماندن ابار چکم دین مبارک ناس سے بدل دی باندے او بس بفکر دا آخرت کی دا اللہ کو محمد کے ترے مستحرف ما انتظار کو ما چیزانو بس انتظار ہوں دیوال کا قبل اپنے خواهد دیر کا کلک بود انتظار میکور تران شبک تیرہ کتی سہار شو نوی دسان پام لجمات تلاوہ سہار اذان جس سہار اذان تلاوہ سہر اذان امام سے مبقنا سے ولاڑ مان اور لکھے کیولی رولت پا عجزے جاڑ دعا کی یا اللہ ماں کو یوزن نیکیم نرکر وہ لشبا بجماعت کی دیرک پا یا اللہ ماں کو تزدر نیکیم نرکر اور تو بدلی پورا اجر ورکے مخصوص کری او چې چا صدا ګناه کړي د هغې به سزا ورکړي د دلیل دلیل فمن یعمل مثقال ذرة خیر امانه خو په خپل بدن باندې دا نعمان بنده
او د وړې وړې ګناه نه وسات علي بن حسین وایي چې زه ورنږدې شوم یوه بلېده او دې دا دعا کوي چې زه یې ولیدم راته وایي چې علي ته جوړې خپلې ډېوې پسې راغلې ته جوړې خپلې ډېوې پسې راغلې وروره ما ورته وویل چې قربان شپه تېره شوې ده د سهار بام مې ویلې وایي ښه شپه تېره شوه سهار ځان مې کړی دی وایي ټوله شپه ده په دې کې خولۍ کې تېره کړې ده په عبادت وایي دا راته مزارو شو چې بلې اکتب علی ما رأیت تا چې څه حال کې ته لیدلې داسې ورې پټې ده چا ته ونوې وی بیا همدغسې پاڅېد نو سنت مې وکړل او جمع یې وکړه ما ویل چې د ماخوستن دولت نه کړې یو دستې ناست ما ویل دا بارونه ورته سره ځکه چې دې جوړې جوتې وې دلته او چې کله به سخته مسله راغله او نه به حل کېده شاګردان یې فرمایي چې امام صاحب دا عادت و چې بیا به د مجلس نه پاڅېد او تازه اودس بیا وکړو د تورې لمونځ بیا وکړو 2 رکعته او بیا بیا استغفار شروع کړو جړل پې بیا به مبارک راپاڅېده چې دا استغفار په ویلو توبې ایستو په وجه باندې دا مسله اول ګرانه وه د دې په برکت الله ماته اسانه کړه او رابغې دا د مسلې حل بیان بیان زما صاحب داسې لکه د ټولو شیانو اخري نچوړ دا دی چې کله مشکل راځي رب ته په توبو شه الله ته په استغفار او په توبو شه مشکل ته آسان شي چې څومره ستا توبې او استغفار ډېر شي یو د امام ابو حنیفه رحمة الله تعالی چې دا خبره واورېده نو د خولې نه یو چغه ووته فضیل بن عیاض چې دا خبره واورېده فضیل بن عیاض د خپلې زمانې ډېر لوی ولي الله تېر شوی دی حج تېر شوی تاریخ یې ما سره شته دوه ته حیران کړه دا په شاګردانو کې فضیل بن عیاض رحمة الله تعالی علیه باختیار بخلې نه یو چغه ووته ویې ژړل او امام ابو حنیفه صاحب ته دعاګانې شروع کړې امام فضیل بن عیاض په میاشتې ته یو ځل هارون بادشاه مکې ته تللی ډاکټر وزیر ته وایي وی وزیره دلته داړه مې سخت شوی دی بادشاه لوی سړی وکړ هارون سید وزیر ته ویل چې سخت شوی دی خو دلته چې ته د الله یو دوست او ولي وګوره یو بزرګ وګوره چې د هغه ملاقات ته لاړ شو د هغه په ناستو باندې د هغه راتګ دا زمانې کې یو لوی عالم په مکه کې ولي و د خپل زمانې چې هغه لاړ هغه ته چاري بادشاه راغلی ولې چې هغه وکړي به مکې بادشاه هم دی د عربو بادشاهان دا یو عرب او بغداد او عراق دا یو بادشاه چې هغه خبر شو چې بادشاه راغلی دی نو هغه ورته زر وایي چې صاحب تاسو ولې تکلیف وکړو زه به درغلی داسې هغسې که نو شیبه کېناستل نو هارون بادشاه وایي چې ستاسو څخه خدمت کېږي وزیر ته اشاره وکړه ته څه ورکړه او راځه چې ضروري مې تسلي ونه کړو بل ته لاړ هلته هم داسې خبره چې اورلري صاحب دلته بل یو شخصیت دی راځه بله به راغی فضیل بن عیاض راغلی دی حرمینو ته راغلی دی او بلانکي دی کې کوټه او کور دی هغه له به راغی هلته خلک ځان له کور کوټه نیسي وایي راغه ډېره ښه ده چې لاړل فضیل بن عیاض ته خبر شو چې بادشاه راځي دغه سړی ورغلی بادشاه را روان دی ملاقات ته دې راځي د زر زر ورته پسې بند کړ فضیل بن عیاض
Paswari ko biya na good ke patki Diwa Pratap Tuan Tyarada Har Rashid Badshah Girdi Kota ki Padari ki last was Akhir jidi good ki Fudel Pyaya Sare last lagi Jala se mera ushu De Mubarak Pade Nastin Asya Lavarku Udala Swakol Sarvat Farmail Wallah Subhanahu La Sunadi Badshah Zuhbata di yarigam asal jidala sunadi da jahannam parur bandu sunigi Diyo khabar sanad dobra tasir ba Har Rashid Badshah bandu shuji pasar pajarash Diyo tayo bala khabar ukra Ali sanad Badshah dhamri nagi ki ubadli Diyo bala khabar Terima khabar Saradazan khamde che Allah barata bakhnu ki ko ban ki Fadil ayat warta farmay Badshah tabas ke tan badhar par tapush ki idhar pure badshah bar ki tabas jawab ke Badshah basam bagarash Wazir wazir Qurman ne kaha ke Badshah sida rozi jigari rozi great tree Fudel ibn Iyad ne ustaz muddakhal mudakhala kar sabat zara baksh dawiya makhamah lak khabar kai aga awliya Allah al-baytan تخيل الجلل خسل غير تيويست جديا وطن والنوي استاش خدمت يا افسوس وعزت دار دینا بندم تمام مصیبت ہے بادشاہ پجڑا جڑا شروع تو لاڑ سر کو سر تا آمد فضیل ابن عیاض ہاں جدا چا شاگرد دے دماغ محفظ حضور دا سلسلے لوی ولیدی قادری سلسلے کی دا مشیخ دا فضیل ابن عیاض دون عالم حسنی رہا جبار روت وزیر کوئی لنکار شو اچھا وطوئی ویکار کیوں شو اولی خواه اولیاء آخر کار کوئی چی دزبر صفائی راشی نفس صفائی راشی اجاری بیکار خدا دا اولیاء کا نظر کی دادا دا اللہ تعالیٰ دوستان و پناس کو کمینس کی یہ وقت کی خیدر تشکرے یوزا امام شیطنا کہتا دادا دکان چناب و اخبر دکان کی شاگرد ناس تھی دا کپڑے کاروبار میں کو بندے اقوا دے مبارک کے لگے بوردن ہو آفت دے دولت نسیحات کو اخبر سیب میں نارا سیب میں ہوتوئی سے مغلب اللہ پاکر کے نتراکے امام صلی اللہ علیہ وسلم مغلب جنا اور پجڑاش تو بیوکر جلالی کا مبارک کے بندش کو پجڑا جڑا کی بس داغی نروب وطنہ عجیبہ خبر ہے کہ دا سنے جمع بعضاب بکی لکہ یارا پکڑی ہے تم پخر کو گئی رکشن چکلا اگرکی یارا خشیت راگئی عاجزی راہ لبس سڑے بیا کام جائے کله کله پریلار کی پہ بوڈن لکلی خوف خدا دا نائی کی دلیل ہے دا اللہ نیر جدہ دا دو پیار خوف دلیل کله جدی یرو کرالا تو بہر حالت کے دا گناہ نبت کے وقت یرے کے دا اللہ پاک نچیر دا تڑی کرالا نتبا بیا یرے گناہ نبتان ساتھ وعددو وقت دیت شویر ابن والا تقبل خبر مسبوق تقبل خبر پابندی کرے بہت کرے
यौजन इमाम से रहमतुल्लाह अलैहि यो खबर है तको मत यो कब सिर कर के अल्लाह दीदार सुभान अल्लाह बेवे किया कि दिन में दीदार शुकना नजर मुख्तर को मत अल्लाह पाक जे अल्लाह पाक पर से बात इंसान दबाने में हो रहा है नजर तेरा मुख्तर को और सवाल करने को नुइबिया फसलम दलिया अल्लाह का दीदार है या से इतके कयो परेशान करता चिबेगा में रब्बुल आलमीन दीदार करो तफरोगे सुभान अल्लाह माते तपूस कुछ या अल्लाह तो पकमा खबर बात राजी की पकम खबर खुशालेगी नई अल्लाह ताला तौफा मंजे नमा बंदा सुजिदा कलिमात सहार और माकाम लुली लतदा इंसान नाराज की कमा गुनाह और तमाम को आजाब न पे बच को सुभान अल अबदी अल अबदी सुभान अल वाहिद अल अहद सुभानल्लाह अल-फर्द as-समद सुभानल्लाह राफ़ि'स समा'i बिग़ैरि अमद सुभान बसतल अर्द अला माइन जमद सुभान मन क़सम ar-रिज़्क़ व लम यंस अहद सुभान मन ख़लक़ल अर्द फ़अहमाहु